څرنګه ټول شی او ان شاء الله چې شبه یو الله مشله را زه جوړوم نن کسټرډ ښه زبردست بهترینې طریقې سره دا مې په واچوله جلي څرنګه راجج ته ویشم دا ګورو دا کسټرډ دا وینیلا کسټرډ فلیور مې راکشته تاسو چې کوم غواړو دا مې تیشه د کسټرډ ته باول دا شودې یا دلته مې فروټ کټ کړای دا ادا د کیک دا ټول شرمنن کسټرډ ته راچو کیک مې کوشش جوړ دشه ماشاءالله ماته تاسو به تیار چای ول کیک کړوښتای سو که جوړوي بیا ما ولې ویډیو ګورئ چې به بیا مې په دې کیک باندې ګرمې دوه پیالې شودې ور واچولې نور شودې مې چشلې د چې به جوړو کسټرډ چینی مې ور واچولم ایره ته به اوبو چې به کسټرډ مکس کو ګورو کسټرډ خوشا سان د کې سره جوړېږي شودې به وېشیا کسټرډ به اوبو چې مکس کې لشکې دوه درې چمچې به بیا ور واچې به ټینګ سی به پوخ سی بس اچنی به دې ورچولې شودو ته شا دا سوکا سانه کسټرډ طریقه ده چې چاته نه ورځي هسټلانه چې بلکې کسټرډ خوس نن سبا چانس ده اچھا دا ګورو دا لشکې چې ټینګ سی زیډي نیټینګ او داسې نړای نړای به تاسو چې ټینګو بیا پاوډر لږ ډېر راچو به ټینګ سی دا مې واچو تال تا سړونه ته مې چې بوزي لاندې عدالت مې بیا واخیسته فرای پان ادې چې به جوړو جلی تاسو مانه بلوچ پته کړی وای چې جلی طریقه روشه به جلی خوشا سوکا جوړیش بس وبو چې به بایل کې دا تیار پکټي بیا فریج چې د جلی جوړه سی شا دا وړوکی پکټي دوه پیالو چې جوړیږي خو زه نیم پکټ جوړاو نو یوه پیاله اوبه مې وراچولې ادا مې جلی ور واچولله چې ویېښېدلې اوبه بس اوس بیا مکس کړو ګیس پسې بند کړو بس جلی تیاره چې بیا دا ودرېږي بیا ټینګه سي جلی سي اچھا کسټرډ سورس اوس مې په هغه کیک ور واچاو اول کیک به شودې اوس کسټرډ بیا مې دا فروټو ته کټ تماخو کیوي سټرابري واچولې دي خو تاسو خالي سیب ابنا کیله واچوای سو د زبردست لګي دا ګورو اوس بیا چې کوم کسټرډ پاته وا مې پواچاو پاس لیر ادا جلی سره سره د بوزیلان د داسې ګورو جماوس لا ټینګس لا داسې چې فریج چیچر د به هلاک شل تیار سي دا ګورو فولن وانل زبردست لوک زیلش کې فریج چیچ دا 2 منټه تا بیا روزي ماته چخرو دا ګورو روزي ماته شوري دا او چې چکه به تاسو سره خپل ریویو شیر کوم چې مزدار ده کنه اڅه خو می جوړ کزړه می شو ته کې د خو اوس پوي چې وچکه چې هور دا تریو دا تریختا چرنګي دا ته په ان شاء الله مزدار به خو بدا د چینی پته نه لګي چې خو روزي الله پاک داس مزدار برابرې دا ګورو زبردست مطلب روزي چې خوراک مزدار برابرې واو شمزدار ښکاري او چې چکاندا کیک فروټ او سره جلی واو زبردست ښه مزدار لګي ښه سافټ کیک ښه خوند کوي ضرور تاسو داسې ټرای کو دا به ماحول جوړاو ورکوالی چې اچھا ته به جوړاو دا امای سیف الله سلیم سیف الله خان به چې موږ کار راتلل توبه تاسو به داسې کله کیسه ولې بس دې کنه کله کله خو دې اسې کیسه کوم شاشه بس دا کیسه پاته دا سو فود اینڈ فن زبردست لوک اوکے جزاک الله حافظ